العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دجنتيانو أو دجنت صفات أو أوصاف لله سبحانه وتعالى بتوفيق سلام بين أول د إمام ابن القيم رحمه الله د قصيدية وأشعار مشهور دي بنونية د غير بين أول بغي كي من آخرني خبر د الله سبحانه وتعالى د ديدن كولا بجنت كي جنتيانو تب الله سبحانه وتعالى يوجد نعمت وركي وغد الله رب العالمين مختكتل تفصيل دا خبر شي وورد باغا گمراه باندې چغوی د دین انکار کوي او دا وی چې الله مخ نری دی کیږي په آخرت کې هم په هغه باندې رد د قرآن او حدیث په رڼا کې شی لکه دا د جهمیو او نور چې کوم گمراه فرقې دي په باب د اسماء او صفاتو کې د هغوی مذهب دی نو په هغه باندې تفصیلي رد شی او بتوفیق الله او جنت طرف ته سفر او د جنت او د جنتیانو بیان دا د انسان د زړه ته یو قسمه سکون رسی او په دې سره د زړه لږ په آرام شي کله چې د دنیا د چپې او د سختي سړی ووېروي نو دی بیا د دې جنت د ذکر سره مطمئن شي چې زه آخرت کې به الله سبحانه وتعالى نعمتونه راکوي او په دغه انتظار باندې ډېر مزیدار اشعار دي په دې سره د زړه ډېر مطمئن کېږي او زما خو ډېر زیات خوښ دي او تاسو ته هم بیانومه شاعر وایي لا تأسفن على الدنيا وما فيها فالموت لا شك يفنينا ويفنيها په دنیا پسې او په دنیا کې چې څه دي په دې پسې مه خفه کېږه او ما بدي بسي غمونا وسوچونا وفكرونا كوا فالموت لا شك يفنينا ويفنيها الشك دي كي نشتي چه مرق بمنگم فناكي او دغا شيبم فناكي دا كم بباركي چه تسوچ كي ومن يكن همه الدنيا ليجمعها فسوف يوما على رغم يخليها او كده چا ديرو مهرشي ودا دنيا را جمع كي خو يورز بلازم بريدي سرد آغي رسكم چه دا كده دي اعمل لدار البقاء رضوان خازنها والجار احمد والرحمن بانيها نو داغه کور د پاره مهنت او کوشش کوا چې خزانچی د غیر رضوان دی گاونډي پکې محمد صلی الله علیه وسلم دی او رحمان ذات په خپل لاسونو جوړ کړي نو د جنت د اوصاف او د صفات دي ته مؤمن دی خوشحالي خو صرف خوشحالېده نه دي بیا دې دپاره محنت دی او منځ کې ځای په ځای چې دی نو امام ابن القیم رحم الله هم په دې اشعارو کې نصیحت کړی کله ویلي قومونه ډېر مخکې تللي دي کله وی په دې سستۍ باندې کار نه کېږي کومه چې په تا کې ده کله وی په دې خوب باندې کار نه کېږي کله وی تله خبر نه دا قسمه خبرې دې دپاره په منځ کې کوي چې دا اوصاف خو بینولی کېږي نو صرف دا نه چې ته اوره او خوشحالېږه او ته خوند ترې اخله او یاره غټ غټ نعمتونه یي په جنت کې خپه په خپه باندې واچوه مزدورۍ له زور ورکه نه غټ غټ نعمتونه یي خو د هغې د ګټلو دپاره څه محنت پکار دی کوشش پکار دی لکه څنګه چې دا خلک د پیسو ګټلو دپاره د یو ملک نه بل ملک ته لاړ شي هغه هر څه پسې پرېږدي دا خو لا پرېږده بس پکې د انګریزانو دې ملکونو ته ځي او الله دې د دغه حالاتو نه موږ ساتي او الله دې موږ چېرته د انګریزانو ملکونو ته د دنیاوي مقاصدو دپاره دې الله موږ نه بوځي نه دا بس پکې هغه په پټه ځي په غلا باندې په دریابونو کې روان وي او په کښتو کې سفر کوي او پولیسان یې نیسي او پکې مړه شي او زخمیان شي او هر څه بس پکې بچي په لاره کې چې مړه شي هغه پاتې شي د خخولو څه نظام یې نه وي دریاب ته غزار کړي د چا ښځه پکې مړه شي دسې پکې شي ښځه مړه شي به غزاره کړي کښته یې د هر څه ته دی تیار دی وجه دا ده چې هلته د یو مقصد دی ریال او ډالر او پونډ هغه ورته ډېر درون ښکاري
دا غیر پر دوی که زی و خزا مرشو اس خبرنه دا بچی مرشو اس خبرنه پولسان او و اوٹا که اس خبرنه و شرمید زلیل شو اس خبرنه دا زخمی شو اس خبرنه دا دا مور پلار نجودا شو اس خبرنه دا هر ست دید دید پار سل پزن تیری چی دا تا ڈالر و پون ملاو شی نمو تا دی جنت تا پار سخت نیشو تیرا ولی دی دا گتر دا پار دنیا والا دا خپل دنیا دا پار دوم رس کولیش نو پا کرده چی آخرت ولی دا خپل آخرت تا پار دیر سوکی خواه بی دا فایده دا ساتی چی اللہ پا قرآن کی دا خبر زکر کرده پا سورت بنی اسرائیل کی من کان یرید العاجل تعجلنا له فیها ما نشاء لمن نرید سوک چی دنیا غواری عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد یو سڑے دے پا دنیا پسی سمی منڈی ہوئی اللہ ہوئی ورکوم ولا حغس دا دیر فائدہ من خبر من کان یرید العاجلت یو سڑے ہوئی چی سوک دنیا پسی دیر منڈی ہوئی دیر بوتا ملا ہوئی عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد سمرے چی منگ غوارو او دا چا دا پارے چی غوارو ورکوی دا پا مرزی اینا ورکو اللہ ہوئی او ثواب چی تا سمر محنت کے ملاوی گی دیتا او جنت چی تا سمر محنت کے ملاوی گی بھائی کی دانیش تی چی اللہ وی چی ز سمر جنت ورکو ما التا خبر واضح ہے تا دادا اوکا جنت تا بزی دادا اوکا دمر ثواب تی ام دا قرد ملاوی گی خود دنیا دا تا تستا پا مرزی نی ملاوی گی واللہ کزان ملوم کی کنا مل او دا کال دریس و پینزش پیتا و رزی دا تا ویخ یا پتی دنیا پسی مندی ہوئی کنا واللہ جی پی نصیب کینی لیکن واللہ کئی روپی دی موگا ڈالا او چی اللہ جی درکی کور کے وناسی خبا دی بخبا نا چھولیو میش باخر کے بزدہ بندلی ریزی خبر میں دی پر روست چی دی جنت تا پر محنت پکار جی ومن اراد الاخرت بی اللہ دا آخرت تذکرہ کردی اس دا آخرت دنیا خود غشو کنا چا تا ملاوی گی دنیا چی اللہ یو گواری او سمرے او گواری چی اللہ او گواری سمرے او گواری دا دنیا شو خیال اللہ نو آخرت دا یر منگ دا منزو نکو دا دا سو نکو دا عبارتو نکو دا تک خطا دیسنو دیکیم دا غترتی بھی اللہ وی ومن اراد الاخرت وسعا لها سعیها وهو مؤمن او چاچی آخرت غختو دا آخرت دا پارے محنتو کو دے مؤمنو فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا اللہ ویدہ دوی دے محنت منگ دوی لبدلہ ورکو فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا دوی محنت زائے نزی خاص دنیا دے پارا محنت کی دی شی زائے لڑ شی دا دیرو محنتو نا زائے تیری دا دیرو زیادو دیرو منڈی والی با دنیا پسی چی پائی کہ کہی دی شی مو تامیو او پا دیرو زیونی کی موقز محنت لار زیشو خود آخرت تا پارا محنت دا نزائی کی یہاں کچھر تستا زلکی سے بیماری یا پا عمل کی دی بیماری جدا مسئلہ دا خنور کد شریط مطابق تا عملو کو دا آخرت تا پارا دا چھر تا نزائی کی دا بتا تا زرہ زرہ ملائی دا خبر میں دی پور رواغ استا چی دا سفر چی کم منگ شروع کرے دا جنت سرہ پا دی مفتصر وقت که دم بختمی دو دی ما تخکاری دی که کدیر زیادی دو دری درسون با نوری خوالو منگ دی چی دا لکس چی منگ وایو چی دی دلس پا منگ کی جذبا و شوق راشی او دا آغا اگت سفر دا پار تیاری و کم چی منگ تا پاتی دی دا چی منگ پا کیو دا سی سفر نی دا خو مختصر حالات تی دنیا جوان شپیتا و یا کالاو بی ختم و سفر منگ تا اوگد مخی تا پروت تی دا غیر پارا محنت و کوشش پکار تی پا ترشیوی درس کی آخرانی خبر دا روانو امام ابن القیم رحمه اللہ دا خبر کردو چی یوازی دا اللہ مخ تا کتخو ندی نوی دا اللہ دیدن کی نور نعمتو نم پرات دی لکسا دا اللہ پا دیدن کی نور نعمتو نم دیدن نا دا اللہ سر خبری دی دا اللہ سر ملاقات تی دا اللہ دی مخت پا کتو کی جی کم خون دی دا غی اغست دی دا غی سکل دی دا طول نعمتون پا دی نعمت کی دن ندی بیا
نبي يقول نبي بيغمبر صلى الله عليه وسلم بدغ سؤال كوكنا وما سمعت سؤال أعرف خلقه بجلالة المبعوث بالقرآن دعاك نقل لبيغمبر صلى الله عليه وسلم بوي وأسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك بيا إمام ابن القيم رحمه الله ده خبرك كده وكذاك رؤية وجهه سبحانه هي أكمل اللذات للإنسان ده الله سبحانه وتعالى لما اختكت ده بورا مزاد وبورا خوند ده إنسان ده بارا ودي زمان ما خبره ودري دلوه ده غينا بعد بيا مسألة رأولي ده ده الله سبحانه وتعالى خبري ده جنتيان وسرخو ده غير مخ كده كم فصل كده مونجلي يو دي كيو سلور أشعار باتي دي أو بدي كم رد باغا جهميو باني كم چي ده الله ده رؤيتنا إنكار كي چه الله با جنت كي نلي دي كي ده بوهو أو تفصيل مونج مخ كي كده دي إمام ابن القيم رحمه الله وي لكنما الجهمي ينكر ذا وذا والوجه أيضا خشية الحدثان وجهمي جهمية ومذهب ما بين كلو تشيدو دا الله نمونا وصفات نماني دا الله نمونا وصفات بدي كي قمرها فرقية چي كم دي سرسري نمونا دان سريات ساتي جهمية معتزلة ما تريديا أشعرية دا قمرها دي دا الله پا نمونا وصفات وكي ها دا بازو قمرها ديره دا بازو وغا لگه دا اس درجو كي فرق شتي خود آغا فرقية دي چي باب دا اسماء وصفات وكي قمرها شويري وده الله شكر دي چه الله بكي منتغى حق نسيب كده وس الله وي بقران كي وي مخونا بقوري ماتا دوينا نبقوري ولي بنقوري لك وي عقل نمني نزاليما عقل دي مخي كود نقلنا او عقل دي مخي كود الله ده خبرنا او عقل دي مخي كود پیغمبر ده خبرنا اغرب زان خبي جني اغوي ما بييني تيونا نبييني اغرب ويز خبري كوما دوينا نكي خبري اغرب وي زبر ازم ده قيامت بروز دوينا ثواب بيرزي عرب وی زمان لسون دی دوی نا لسون مطلب طاقت تی لیکن اللہ خزان خبی جنی که تی خبی جنی خود دا چی اللہ سو گمراہ کی نبی اللہ سو ہدایت نیشی ورکت دا گوری غرر مولیان دی گوری دا معمولی خلق ندی گوری کتا سوچ دا عوام گمراہ شوی دی دا گمراہ فرقی چی کمی دی دا دوی امامان دی دا دوی مناظری شوی دی دا دوی کتابون دی با جلدونو کیسی لکلی خود دا سرد علم اللہ قمره كليدي نما بالقيم ولكنما الجهمي ينكر ذا وذا وجهمي خو انكار كيد ملاقات دلانم او دلاد لدونم واذا دوانا نشتي ولي خشيه الحد ثاني اذا يريد حدوثنا ده بي ومساله ده بدي بن علماء وطلاب علم خبوي ويكمن تشتديش هو دلاد صفات ومنو چی اللہ با خبری کئی و اللہ سر با ملاقات کئی و اللہ بلی دے کئی نو دا خو بیا اللہ حادث شو و اللہ قدیم دے کداولا ثابتے بیا خو اللہ دا مخلوق پشان شو طولی پالتو خبری طولی گڑی وڑی ذکر پا دی گمرہو که باز علماء توبوی استی دا او حق تا اللہ پا آخری عمر کرا روڑی دی نو بازو بکی دا خبر کری دیر ناشنا وی ما چی سوچو کو نو زمان دا کلی بودیگانی چی کمیو دا غوی عقیده زمان برابر ہوئی ما بگی کلونا تیر کری دی سبقونا میویری دی مناظری میکری دی خدا بودیگانی چی اللہ ببارکی پس پویدی دم ربی زن پویدم ہوئی دا عوام پا فطرت تی دا مسئلی دا مولیان دی مولیان بای گر ورشیوی دی او سمر چی سڑے لکا دی علم کی ننوزی نو دا گر ورکی دا مسانی لکو اس عامی دے عوام غریبانم پا فطرت پانی دوی پا دی مسئلو قیسو دی سن پویی دا عوام پا فطرت تی چاو اللہ خبری که اللہ بری دے کیو خوچی اس کم مولا یا سر خبری دیری دی اگوی که اللہ لی دے کی دا خو بیا اللہ حادث شو جا اللہ حادث شو دا خو بیا دا مخلوق پشان شو او دا صفت خودیسی شو دا کت شو دا تسلسل شو دا پلانے شو اللہ نے شو دا خبری دا عمی پا ذہن کی نہیں ناغت دا قسی مخیط نرازی خو مولا چی گم رہا شی گنا ندر اوڑی دا بیا دیر گرانی اللہ بتوفیق اللہ تبا له المخدوع أنكر وجهه ولقاءه ومحبة الديان ويتبعيد ده جهمي ده بارا تسوك ده جهم بمذهب باني دوك كده شوي ده خلق إنكاري كده ده الله ده مخنا
او انكار كره داغه دا ملاقاتنا. وكلامه وصفاته وعلوه والعرش عطله من الرحمن. انكار كره دا الله دا خبرنا والله خبرينك دا الله دا صفاتنا انكار كره دا الله دا علونا انكار كره دا الله برا وينبرا ندي دلا دا عرش ننكر كده والعرش عطله من الرحمن عرش خالي كده دا الرحمن ذاتنا زكي تقول يا الله كم زكي لي ها هر زكي انو عرش تسكو عرش تخاليكو دا نمن يغوي جلال بعرش من مستوية دا دير ناشنا خبر كده فتراه في واد ورسل الله في واد وذا من أعظم الكفران. ويدو په یو میدان کې دی او د الله پیغمبران په بل میدان کې دی. یعنی د دوی وی یو څه د الله پیغمبران وی بل څه دوی یو څه وی د الله کلام بل څه وی. وذا من اعظم الكفران وی دا لوی کفر دی چې سړی د پیغمبرانو په خلاف لګیږي او د هغوی مذهب او د هغوی لار پرېږدي. الله دې موږ د پیغمبرانو په لار باندې مضبوط ساتي. دا غینا بعد فصل راولې فصل فی کلام الرب جل جلاله مع اهل الجنه. د جنت بل نعمت ذکر کوي چې دا د دیدن سره یو قسمه تړون لري او هغه د الله خبرې د جنتیانو سره. جنت کې ټول ډېر اوچت نعمتونه وي خو اوچت نعمت چې کوم دی نو هغه د الله سبحانه وتعالی دیدن او د الله رضا کېده همیشه د پاره او د حدیثونو ټول روان دي تفصیلا او د الله خبرې د جنتیانو سره او د الله سره ملاقات د جمعې په ورځ او بیا د الله خبرې او یو څو سوالات د جنتیانو نه ډېر ناشنا حالات به دغه الله دې موږ ته نصیب کړي. دغه هر څه ناشنا خبره ده او ناشنا فصل دی او په غور سره او په شوق سره یې واوري او دې لپاره محنت وکړي. او ما علمت بانه سبحانه حقا يكلم حزبه بجناني. ايوه ته نه پوه په دې چې الله به حقیقتا خبرې کوي د خپلې ډلې سره په جنت کې. يكلم حزبه اولئك حزب الله قرآن کې راغلي ډله د الله. ډله د الله یعنی چې د الله په لار او د هغه په دین باندې مضبوط روان دي. امام ابن القيم وي تاني دې اورېدلي ګس چې الله به خبرې کوي حقیقتا څنګه چې د هغه د شان سره خای تاویلات ماویلات پکې نشتي. نه دا چې دا یاره دا څنګه او دا خو بیا الله د مخلوق په شان شو دا ګډې وړې خبرې وي حقیقتا خبرې به کوي. څه به وي؟ فیقول جل جلاله هل انتم فیقول جل جلاله هل انتم راضون قالوا نحن ذو رضوان. الله بوتوي ويتاسو خوشحاله هي كني ده بر جنتيان وخبري ده الله سره. رب العالمين براخ كارشي جنتيان وانا والسلام واتي وانا والسلام وانا مخي تيرشي نبي ابا الله دي جنتيان وتوي هل انتم راضون تاسو رازي كني غادي ستورستي وخجل اشعار بوركو. قالوا نحن ذو رضوان يلا من خوشال جنت بلا شغيره ننوجو ديب خوشال يعني. أم كيف لا نرضى وقد أعطيتنا ما لم ينله قط من إنساني. سنك بمك نخوشال يقول يا الله أو إتا من تهاغ السرى كلي دي چي ندي حاصل كلي يو إنسان. هل ثم شيء غير ذا فيكون أفضل منه نسأله من المنان. وإذا دي موجودة نعمتنا على وايا الله بلس نعمت شتي شد منان ذاتنا الله هو الله بول الجواب وركي. فيقول أفضل منه رضواني فلا يغشى لكم سخط من الرحمن. الله بوتي يا ود دينا غير نعمتو نشتي بوتي يلا سنة متوي زما رزا استاذ سنرى ميشي دا بار رازي كدل. فلا يغشاكم سخط من الرحمن شرط بتاسو باندي زما ربنا غصن رازي.
ويذكر الرحمن واحدهم بما قد كان منه سالف الأزمان. أو الله تكلم دي جنتيان وصل خبريك نو بدي منسكي باللوي يذكر الرحمن واحدهم دي سي يوني متنت بدي جنتيان وكي بوت اللاغا سجدي بوخا زمانكي قنون شوي دي غبو ترياتكي. منه إليه ليث سم وساطة ما ذاك توبيخا مع الغفران. بلا واسطة بمنسكي ني خبري بالاكي أوري بيشنتي ما ذاك توبيخا ده توبيخ ده پارا ندي چيني الله يرتي چي تا گناونا کلي وتا دا کرتا نو بيا ولي أخي نعمت وترا دي چي گورا گناونا دي کلي بيا ما بخلي. لكن يعرفه الذي قد ناله من فضله والعفو والإحسان. وإذا ردينا بارج خيدتا آغا قناونا جدا كريو أو داغا قناونا ببدلكي الله تأخبال بخانا وخبال عفو أو إحسان آغا وتخي جو قرأ استامو عمل السوى إنسانا أو ما كم جترى ورسول حديث كده رجيب صحيح بخاري كده حديث ده أبو سعيد الخدري رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم إن الله يقول لأهل الجنة الله برخ كارش جنتيان تبوي يا أهل الجنة اي جنتيان زيمك چت موتا سوچ صرف ديو تكي گو كوچ دا الله جي كلا دا واز كي اي جنتيان وموتا بگناشو تا سناشنا نعمت خیال نوچت نعمت آغا نعمت چی دی انسان پا بدن بانی را ویختو ودری آغا نعمت چی انسان بلکل دا ذهن یو سو من تولا ودری یو سو سکندو لچی دا نعمت پا ما تا ملوشی و کنا صرف دا نوری خبری ندا اللہ چی صرف دا تکی سڑے ووری یا اہل الجنہ اے جنتیانو عرش والاوی اے جنتیان ناغوب وطوي لبيك وسعديك والخير في يديك يلا من حزيريو خير كل ستا بلاس كده ويلا بوتيج هل رضيتم رازيك انا دي غيرتي ذاتي رب العالمين دير زاد غيرتي ذاتي لك ستوك دير صورك وبيلا دا تبوسم كي ورازيك انا انسان بني بلا مسلمان بني بلا ديسي حالات رهي جلالانا بني رهي جنت کی خبر رهي رهي خو مؤمن چه صحيح مؤمني زده حقيقي مؤمن خبركو دي پا دنیا کیم دلانا ميشه رهي تا بازوی دا عرب دي خبرو ملو ني خبكي يو وی دا سبرشن بوفا خلق تي ملو بوی قبر تکوزي والحمد لله بوی نوسوی ديتن که الحمد لله سلوه جواب دا جی دیتم که دا الحمدللہ وی یالا دی خود را نواغستو خو بیام رازی اما تا ناشنا ایمان دی چلی چا تا نصیب کی یالا سخت دی را من دیر را وستی دی بیماری ما خو رازی اما یالا بچی دی نیدی را کلی خو رازی اما یالا غریب اما فقیر اما خو رازی اما یالا کمزور اما خو رازی اما یالا قرزی دی خو رازی اما یالا مساپری دی خو رازی اما يلا يوازيهم خرازيهم تد مؤمن شانت من غرازي رازيوه الله دي زمان نرازيش تا سوچ بكارج الله رازي دي كنه دي مسلمان بيو تسبوه جد الله راني برازي خود الله دي غيرت تقورا ود الله دي احسان تقورا جنتيانو توي تبوسم دي جنتيانو نا جنتیان خو رازی رازی دی چر جہنم نبت شغور سب بکار دی خو بیام دا اللہ کرم او احسان هل انتم راضون هل رضیتم رازی کنی جنتیان بوئی وما لنا لا نرضا یا رب یا اللہ ولی بنا رازی کی گو وقد اعطیتنا ما لم تعطی احدا من خلقک تا خو مگل آغا سرا کری دی چالا دی نیدی ور کری اللہ بوتوئی نا وعطيكم أفضل من ذلك دين هذا لغور صدركم هو بدي بشوخ كش يا رب أي شيء أفضل من ذلك دين غور نور سشتي ويها ويسدي على رأيك
الله بتوي أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا الله بتوي دا مشد بارستا سنا رازية ما چت و بتا سنا وسكي دا وچت نعمت تر جنت هميشه دا پار الله وي رازية ما تاس في روايات كي دي سرازي يا ربنا وما لنا لا نرضى او يا الله من بسنا رازي كيغو وقد بيضت وجوهنا تاخذ من مخونس من كل دي من الذي يزترى كل وادخلتنا او من دي جنتنا انا نويستي الله بوتوي نا عندي لكم زياده بدين امت باس بليو نعم بدين امتون باس بليو زياتين امت راسرت بدلت امام ابن القيم ويذكر الرحمن واحدهم بما قد كان منه سالف الازمان الله بدوي تدرى يديتي تاسس كليو یو حدیث کی دیسی راجی دام بسی بخاری کی دی وی اللہ با دی مؤمن ترانی جدیش او دا مؤمن با نجدیش اللہ تا اللہ با تو یا تعریف ذنب کذا و کذا اگا پلانی پلانی گنا اتیاز رکنا اگا بوی نعم یا رب یاد رمات حتى إذا قرره بذنوبه الله دت دا گنر آياده كي ديو اقرارو كي ويا الله ما کرده وبيريه بيها يا الله ما کرده خوش الله جواب بسهين رب العالمين بطوي سترتها عليكم في الدنيا فالدنيا كي مدواني پرده چولي نمي لباني ما چولي ده وهم انا چاته چلا كما گناه ده وكره ده وگناه بره او یالا کریم اکڑی دو بس ما معاف کرے زا منہو الیه لیت ثم وساطت پمنس کی بواسطر داری خبری در رب العالمین سر داغین بعد وی ویسلم الرحمن جل جلاله حقا علیهم وهو فی القرآن اللہ بسلام مچی بجنتیانو بانتی نعم السلام سلام مخيم تير الشوي حديث كرازيو يا الله بويج السلام عليكم يا أهل الجنة وقرآن كاللوي بسورة ياسين كي سلام قولا من رب الرحيم وكذاك يسمعهم لذيذ خطابه سبحانه بتلاوة الفرقان أو دغشان بأوري الله دوي تخبل خوخ خطاب وتلاوت القرآن سرا يو حديث كلا غيري وده أسر ده إمام أحمد بن حنبل رحمه الله زوي عبد الله ذكر كره ده كره كسندن ديكي كلام شدي جل الله سبحانه وتعالى بلي جنتيان وبمخكي ده قرآن بخبل الولي كمي نازل كره فكأنهم لم يسمعوه قبل ذا هذا وروا هذا رواه الحافظ الطبراني لقد دويت مخك إذا سرت تلاوتني أوري دليل القرآن أو إذا حديث إمام الطبراني رحمه الله رواه كالجي يقاري تلاوتك أخو جوازي نو انسان دا زلو سرسم توپونه وی سمرا خوگی خبری دا اللہ خوچی دا غلی بخبل ویو تیور بجنت کی اگو بیا نشنا نعمتی نوی دوی با دیسی لکه دوی چول پر قرآن وری رواه الحافظ الطبرانی وی دا روایت چی دنو امام طبرانی رحمه اللہ روڑه حدیث کی امام ابن القیم رحم اللہ سہو شوئے اور دا حدیث امام طبرانی نے روڑے اگر کتاب کی دا حدیث نشتی دا امام محمد بن حنبل رحم اللہ زوے عبداللہ غرہ وڑے اور دا دلیل لے بدی منی چی انسان بنی خطا رازی هذا سماع مطلق و سماعنا القرآن فی الدنیا فنوع ثانی وإذا أريد القرآن دلانا بجنتك مباشرة دا مطلق أريدتي
او منشي بالدنيا كي كم قران اورو ندا بالقسم اوريدتي. والله يسمع والله يسمع قوله بوساطة وبدونها نوعان معروفان. دا اللوينا ورديكي بواسطه سر او بغير دواسطه نو دو قسم دي مشهور قسم دي. دا منشي كم قران اورو دا قريب جبا نو دا من اورو بالواسطه جنتيان چې به کومي خبرې اورینا غسی دي هغه بلا واسطه دي هغه مطلق دي. نو بیا سوی فسماع موسى لم يكن بوساطة وسماعنا بتوسط الإنسان. اوریدل د موسى علیه السلام دا الله خبرو لرا دا بغیر د واسطینو. وکلم الله موسى تكليما الله وسر خبري كلي بغير واسطين. وسماعنا بتوسط الإنسان هرچ منكم أوريد الكون دا الإنسان بواسطة باندي يور. من صير النوعين نوعا واحدا فمخالف للعقل والقرآن. كسوي كوي جدوانا يو شيري بدي كبيرت بجهمية باندي كي زكي جهميوي كلام ده الله ده يو شير زكي جوي ده مخلوق ته ولا ياذ بالله أو ده الله كلام ته مخلوق ومن قوي كلام ده الله ده الله صفت ته أو ده الله صفت مخلوق نري زكي جل الله مخلوق نري. نو يسوك چل دين انكار كي نو ده مخالفت كي ده عقل أو ده قرآن. ده غين بعد إمام ابن القيم رحمه الله فصل رأوله ده لنا شنا فصل. فصل في يوم المزيد وما أعد الله لهم فيه يا وما أعد الله لهم لأهل الجنة فيه من الكرامة. بديك يوبل فصل ذكر كي ديت يوم المزيد وي يوم المزيد ده ناشنا ورزد ده جميد ورزي بمقدار بندبة ده جنتيان بهبتكي زيارت كي الله سبحانه وتعالى أغرزت يوم المزيد ولكي من سر مخي ديسي أشعار ترشيو أو بغيبان الدلائل چه كم دير نجدي دي رب العالمين تا وفردوس كي دي وچت خلق تي نو دي بدا الله دي دن يو پر سهر كي و بل ما خام كي بيد عمال و متابق تي سوگ پورس کی یو پیر سوگ دو کی دیسی خدا یوم المزید دا یو رز دا لگه سنگ چیزن پوری دنیا کی دا جمعی رز دا دا یو رز برازی چی بدی که با طول جنتیان دا رب العالمین سر ملاقات کی نو دیسی با پکیمی چی سرپ دق رز با ملاقات کی نور رزو که بوتا ننسیب کی در جیب کم زوری نو باز با دیسی چی دین علاوه با ملاقات کی دلتا اس تذکیره دا یوم المزید دا ناشنا ورزد وناشنا نعمت. أو ما سمعت بشأنهم يوم المزيد وأنه شأن عظيم الشان. ويتا حال دا جنتيان وكسونا دا وريد دا جنتيان باغ ورز جاغيت يوم المزيد والمزيد دا بديو يعني دا زياتي نعمتون ورز وأنه شأن عظيم الشان ويدا لوشان ولا نعمت تاويدا. هو يوم جمعتنا ويوم زيارة الرحمن وقت صلاتنا وأذاني. وإذا يوم المزيد زمان دا جمعي ورزد بدنياك أو دا الرحمن دا زيارة كولو ورزد بوقت دا منزا ودا أذان زمان كي زمان دا جمعي منشي سمرا فاسلة كي سمرا اندازكي دمرا اندازكي بملاقات جنتيان كي دا رب العالمين سلام يوم المزيد طول بارد. والسابقون إلى الصلاة هم الأولى فازوا بذاك السبق بال فازوا بذاك السبق بالإحسان. أو منزته مخكي تلونكي جمي منزته هم داغ خلق ديشي مخكي كيجي بابا داغ ورز دي ملاقات
سبق بسبق والمؤخر هاهنا متأخر في ذلك الميدان. دنيا كي مخكي شجمي مانزتا وصفي كين ألتا ومخكي كيجي وصوك شوي دنيا كي ورست شجمي مانزكي ندي بعد قيامت بورس باغ ميدان باني مشاتا باتي كي زدا أشعاري وصوب ركوم ودا مسألة دا حديثنا بانو دا بحديث كي لاغلي هذا خبر. والأقربون إلى الإمام فهم أولوز زلفى هناك فها هنا قرباني. أو إمام تجسوك نجدي كيني دوي بالتم نجدي كيني إمام تجسوك نجدي كيني لجميع بورس ها التم نجدي كيني فها هنا قرباني نو يدو نجدي والا شيو نجدي والا إمام تا أو دويم نجدي كترب العالمين تا قرب بقرب والمباعد مثله بعد ببعد حكمة الديان. نجدي والا بنجدي والا أو لري والا بلري والا حكمة الديان ده الديان ذات رب العالمين حكمته. دلت نجدي شالت نجدي دلت لري شالت بلري حديث كي دار ازي امام طبراني رحمه الله رأوله او نور كتابونو كيمشتي باقي كي دادي چه سارعو الى الجمعة تادي كوي دا جمع منزت فإن الله عز وجل يبرز إلى أهل الجنة في كل جمعة. الله جنة يانو تلخ كاركي إذا هري جمي بورس فيكون من القرب على قدر تصارعهم إلى الجمعة يا إلى الجمعة نديب ألت بدغن دا زبن مخكي ورستي سنگ هل تردو لجمي دا منزل سري. إمام ابن ماجر رحمه الله دا رواية رواية علقمة رحمه الله خرجت مع عبد الله إلى الجمعة عبد الله بن مسعود صلى الله عليه وسلم جميع منزت فوجد ثلاثة وقد سبقوه دريك سانتي مخي ناس ويويش رابع أربعة سلور سلورم يمزوي وما رابع أربعة ببعيد ذا سلور سلورم سلرين ذي يوم ما تيجي زبون إيش مستحب ده خبر يوم ما تيجي ما ده بيغمبر صلى الله عليه وسلم نوريت لي إن الناس يجلسون من الله يوم القيامة على قدر رواحهم إلى الجمعات نقيامة بروز بخلق اللاتة بدغ ورز كما تيجي الملاقات ورز للجمع بروز بديك بخلق اللاتة بدغ عند زبني لري ونجدي كيني كم حال تيجي للجمع بروز ده نمنزب وخكي الأول والثاني والثالث أولاً هي بيدوين بيدريم وديسيز من داغ ورزة چه جنتيان ما بيقول الله سبحانه وتعالى زيارتك يروايتك لازي إن الرؤية تكون بمقدار صلاة الجمعة في الدنيا الجمعة دا موس بسوم روخي كي دا ألا دا ديدن بم داغ ورز دقم روخي يروايتك لازي وأقربهم منه مجلساً أسرعهم إليه يوم الجمعة وأبكرهم غدوة اللا تبني جدير دير باغ ورز آغا سوكي جدلت جميع دمان زد بار وقتي تلي ألت إمام ابن القيم رحمه الله ويكن وقرب بقرب بعد ببعد دلت نجدي ألت بني جدي دلت لري ألت بلري جميع دمان زد بار وقتي تلي او باقي باني چکم فضائل و فوائد را غلی اغا من تفصیلن بین کلی بنور و درسونو کی خدا خلق و با اللہ سر ملاقات کی نصح حالات بئی وَلَهُمْ مَنَابِرُ لُؤْلُؤٍ وَزَبَرْجَدٍ وَمَنَابِرُ الْيَاقُوتِ وَالْعِقِيَانِ جنتیا مطور را جمعش را جمع پورس او تا دیل پارا بمینبرو نئی نو بازو پارا منبر بئی دا ملغلرو ده بازو ده پاره قیمتی کانی زبرجدو نبای و منابر الیاقوت ده بازو ده پاره ده یاقوت والعقیان باز با ده سروز رو پا منبر بانی ناشی
هذا وأدناهم وما فيهم دني ينفوق ذاك المسك كالكثبان. او يدام ورا كم چې بدوي کې ادنا ده یعنی بدوي کې لاندینه ده او ما فيهم دني وي اصل کې بدوي کې لاندینه نشتی خو لاندینه په اعتبار د دې چې د غوينه کته ده خدای وب کوم ځګی نشي ما تاسو چې د ملاقات د ټول جنتیانو ته نصیب کیږي او باقی چې کوم ملاقات ته پورس کې دوه پیر یا پورس کې یو پیر یا په دوه ورځې کې یو پیر د ټول د اعمال سره تعلق ساتي خو دا ملاقات د یوم المزید په ورځ د ټول جنتیانو لپاره دی د ټول جنتیانو لپاره نو په دې جنتیانو کې چې کم کمزوري دي هغوی به په څه باندې ناسي وي فوق ذاك المسك كالكثبان دوبه د مسکو یو ډیره کوي په هغې باندې له پاسه به ناسي ما عندهم أهل المنابر فوقهم مما يرون بهم من الإحسان خا دوين اوس ګوره نور اوچتي منبرونو والا خو ډېر اوچتي کنه خو دوی ته د منبرونو والا د خپل ځان په شان ښکاري وجوي دا مما يرون بهم من الإحسان دوی خو دا لوی نعمت ګڼي چې الله موږ د مشکو په دې اوچته ډېره کوي باندې موږ کېنولو زمونږ به هم لاسوک اوچتي حقيقي بس داغ ناشنا وقت وناشنا حالاتي فيرون ربهم تعالى جهرة نظر الأيان كما يرى القمران ندوي بخبل ربيني خبخ كارلي دوسر نظر الأيان كما يرى القمران خخ كاربيني لك سنت نور وصوميلي ديكي ويحاضر الرحمن واحدهم محاضرة الحبيب يقول يا ابن فلان الله با بدوك يوروالي حزير بك محاضرة الحبيب نديرة بارح نرى والي زي يعني سدوشماني دو سرد الله يا سسزاولا وركينا محاضرة الحبيب دوست را وخته چې محبت وسره کوي الله اکبر الله وتوي يقول يا ابن فلان يا الله وتعالى بلان يزويا هل تذكر اليوم الذي قد كنت فيه مبارزا بالذنب والعصيان ايته تاغه ورزياده د ته چې پای کې ګناه او جرم د نخکار کړه واغه سم دي کول چې ما دغې نه منه کړی وي دې بوېږي د جنت دا خو الله بیا ماته ګناه را یادک فيقول ربي أما مننت بغفره قدما فإنك واسع الغفران جنتي وته يا رب اي الله وي تا احسان نه دی کړی اخو تا بخلي نه دغه ګناه زما ما فكر إذن الله بوتوي فيجيب الرحمن مغفرة التي قد أوصلتك إلى المحل الداني الله بوتي غمك هوي عشي تبوش موك ما تي بخلي نوية تلترا تليم نشوي خو ما بخلي زك تلترا غلي حديث كدادي جي أبو هريرة رضي الله عنه روايت أبو هريرة رضي الله عنه ده سعيد بن المسيب رحمه الله سر ملاقاته كده فقيه أو تابعي أو مشر تابعي نوتيوي أسأل الله أن يجمع بيني وبينك في سوق الجنة الذي ما توي للجنة بقى بازارك يوزيك سعيد بن المسيب رحمه الله تيوي وفيها سوق وللت بازاري نعم بازاري أخبرني رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې کله چې جنتیان جنت ته ننوځي فيؤذن لهم في مقدار يوم الجمعة من أيام الدنيا د دنیا د جمعې د ورځې چې څومره د دې په اندازه کې به دوی ته اجازت میلاو شي فيزورون الله في روضة من رياض الجنة د دوی لپاره به یو ځای وټاکلی شي د جنت به باغچو کې یو باغچه هلته به دا ټول راجمع شي فتوضع لهم منابر من نور
نو منبرونه بده نور نه جوړ شوي پراته وي، ومنابر من لؤلؤ د ملغلرو، ومنابر من زبرجد، ومنابر من ياقوت، ومنابر من ذهب، ومنابر من فضة، سرو زرو د سپینو زرو د ياقوت او د مرجان د منبرونه به دوی ناستې دپاره، ويجلس أدناهم على كثبان المسك والكافور. كم تبدوك الدرجو مطابق طولنا كم زور دي ناغب دا كافور ودا مسكو با ليركي باندي لباس ناسي. بيا اغا حديث كي دار ازي امام ترمذي رحمه الله در روايات رولا بديك وسر دادي، ولا يبقى في ذلك المجلس احد الا حاضره الله محاضره. په دغه مجلس کې به څوک داسې پاتې نه شي چې الله ورسره خبرې نه یې کړي، الله به هر یو سره خبرې کوي. نو دا به ورته وي چې یا فلان پلانی یا زوی د پلانی، اتذکر یوم کذا وکذا، هغه پلانی پلانی ورځ خو به ته یاد. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي فیذکره بعض غدراته فی الدنیا، په دنیا کې چې دنه کوم غدر او ګناه شوي د هغه به ورته الله را یاد کړي. ده بويري يا ربي أفلم تغفر لي تازب خلها ليه بس؟ الله تي بلى بسعة مغفرتي بلغت منزلتك هذه. زما ده بخاني ده لاسه وطللت راغل هي كمان هي بخاني تسنقلات لي دلت داغ ملاقات تي لجمي بورز ده جنتيانو ده اللاسرة سمرة واخدة بارا جمعی دا منزی چی سمر وقت خطبه و منز پا دی وقت که با جنتیان خپل ربی نی دا دی سر متصلی و بل نعمت. فصلون فی المطر الذي يصيبهم هناك، فصل با بیان دا دی که جنتیانو بانی و بدغی تیم که باران راش و جنتیانو بانی با باران رازی خدا و بلشن وری بارانی خدا بلشن نعمت. ويظلهم إذ ذاك منه سحائب تأتي بمثل الوابل الهتاني. دا الله سر جدو دا خبري ختمي شو ملاقاتوك نو پا دي جنتيانو باندبا دا الله دا طرفنا وريزي دي سلاشي دوبه دوبه وريزي چلا غينا غر غر ساس کی دا باران را وريگي با دنیا کی چلی سو وريزي راشي دا با سوره کی با دی جنتیانو بانی. بیناهمو فی النور اذ غشیتهم سبحان منشئها من الرضوانی، دوی با پرانا کی ایک دم با پیدا وریزی رایشی دا اللہ تربنا دا بم دا اللہ رزای ہوئی دا سل اللہ عذاب ندی با دی وریزو کی با دوی پتش سبحان منشئها پاک تی اغزاد چی دا وریزی بے پیدا کری دیتا اوکی دی ناشنا باران پا جنتیانو باندی. فَتَظَلُّ تُمْطِرُهُمْ بِطِيبٍ مَا رَأَوْ شَبَهًا لَهُ فِي سَالِفِ الْأَزْمَانِ. اللہ با بیا چکل دا وریزی دا جمش جنتیان با حیرانش چکل دوی دا وریزی بین دوبی دوبی پیلا پاس حیرانش اللہ با امرو کی وریزو توی رو روی پا دوی باندی خوشبو پا دوی بانده با ده خوشبو باران کی ده خسته طیب و خوشبو. ما رأو شبه اللو فی سالف الازمانی، تیر شو زمانو که بوی دوی دانی دیدلی اول پر با ده خوشبو با دوی لکی با دی خوشبو کی بل کمال داده. فیزیدوهم هذا جمالا فوق ما بهم وتلك مواهب المنان. د دې باران سره به د دوی خایس زیات شي، خایس به زیات شي سره دغه خایس چې دوی سره د مخکې نه و. وتلک مواهب المنان امام ابن القیم وایي تحفی دي د الله نه، تحفی دي د الله چې ورکوي هغو ته چې الله ترې راضي دي، او نعمتونه د الله دي ورکوي هغه چاته چې دغه دپاره وخت تیر کړی
او دا غدا احکام مطابق جون تیر کرده دم دقا حدیث تا بوره رما مخی ذکر کو پایی که سر دا خبر دا فبینهم کذالک چی کل دویل اللہ سر دا ملاقاتو شید جمعه پورس یوم المزید تو دقا شانی چی غشیتهم سحابت من فوقهم اچانکو پدوی بانی وری زیرش فامطرت عليهم طيبا لم يجدوا مثل ريحه شيئا قط نذري وريزنا وبالله باران ده خوشبور وري ديس خوشبوجي چرت دي بجون كي بدري ديلي منيوي فيزيدهم جمالا ديس ربي خايس شي غب خدير شي حديث كي دار دي وثم ننصرف الى منازلنا فيلقانا ازواجنا فيقولن مرحبا واهلا بحبنا چی کرا دوی کور تا واپس لرشیو خپلو زیونو تا بجنت کی او دوی خوب سم خیستشی چی زنانیوین اغو بوتی مرحبا و اهلا بخیر علی بحبنا خپلی مینی تا محبت وی لقد جئتا و این بک من الجمال والطیب افضل مما فارغتنا علی تا خسناشنا خیس کرا لی واپس دا خوشبو خوتا پا آگر ٹیم کی نو لگو لی کلجی تاو تی دوی بولے جواب ورکے خواہ اگر جواب دیتا اس نے ہمیں اگر با اسو اشعار بات بخبل علیہ سی یقین بات فصل لے فصل فی سوق الجنت اللذی ینصرفون الیه من ذالک المجلس یوم المزید دا نعمتون ورز دکانا خواہ اولین نعمت دوی تسمی لہوش اللہ دیدن بس نصرف دا اللہ دیدن اللہ دیدن دا اللہ سر خبری اگر سر ملاقات نا بیا باران باران اس دی جمعی ورس خو باقی لپاتی دکنه ورس خو دو مزر نختمیگی نالتا با یو بازار لگی چاقی تو لکی بازار دا جنت دی بازار تا با دوی دا دقا مجلس نجی دا حدیثونه که دا خبر را غلی امام بلقیم وی فیقول جل جلاله قومو الی ما قد ذخرت لكم من الإحسان الله بدي جنتيان تو يقول ده شطول ناستي سب من برونو ناستي وسب سناستي ودي ركو ده مسكو با دي ركو باندي ناستي الله بدي إذا بس زي وختم شو باران بيموشو خشبو بيمرال الله بدي وزي قوموا باسي إلى ما قد ذخرت لكم من الإحسان لارشي قالت نور إحسانات تي زماتي لغينا مخوان واخلي يأتون سوقا لا يباع ويشترى فيه فخذ منه بلا أثمان ربي شدي سي بازار تا چه بايكي سشي خرسي گيرو نبكي سشي اغسطي كيكي با پيسو سرا بلکه فخذ منه بلا أثمان جي سدي خوخي واخلا بغير دا پيسو نزا دناشنا بازار تي بازار شتي سامان بكي مشتي اغسطو علم شتي خوريت بكي نشتي ریٹ نیشتی خانو تس ناشنا خبر پیسی بکی نور کئی ولی امام القیمی جواب کئی ناشنا جواب ورکی قد اسلف التجار اثمان المبی ای بعقدیم فی بیعت الرضوانی تاجران وی سودا کردی و پیسی پخا ورکردی و سامان وی ساخلی پیسی کم زی گور کردی دنیا کی ورکردن دا اقا بیوی دا اللہ سرکڑے ہو اگر بی موافق خبر ہے کل دیسم کیگی چی پیسی مخ کی ورکی و سامان ورستا ہے لی او کل دیسی کیگی چی سامان مخ کی والی پیسی ورستا ورکی و کل دیسی کیگی چی پیسی واخل و سامان راک خود دا بی چی کم مؤمنان وکڑی دا بی عطر رضوان بی در رضوان یعنی دا اللہ درازی کولو دا پارے چی کم بی کڑی و اب بی دیسی و چی منگ بے سمن درکو قربانی چی کم دا غب درکو او دا دی با بدلکی چی منگ تسمی لوی گا غب یا اللہ بیارا کی اس کا سوال سوک دو کی جب دی جنت کی پیسی وری نگواری دی ناشنا بازار دی نو پیسی دوی ورکڑی پیسی دوی ورکڑی للہ سوق قد اقامتها الملاہ اکت الکرام بکل ما احسانی دا بازار دے وی قائم کردے عزتمند و ملائکو لکہ ہر بازار کی چوکی دارہ ہے نہیں کہنا
ودي كي بسوك شو كده راني كو ملايك سامانونا دوكانونا دا هر سد ملايكو بلاس كي تسريب زم مزيه كوا ناشنا نعمت بي چه كي دنیا كي منت سوك ہوئي يولو كي منت كي دوكاني خالي منت ويلار شزان لتي سراد روالا منت سي خوشا لش وي دوكان نوي سروالا وي نصيبه د الله بازاري او د جمعې په ورځې په جنت کې او د الله د ملاقات نه بعد چې دوی تازه تازه دي دغه ته ننوځي دې بازار ته څومره به خوشحاله وي او څه د دوی به یو بل سره خبرې لله سوق قد اقامتها الملائکه ملائک به پکې په هر ځای کې ولاړ وي ځکه ګوره الله په قرآن کې ویلي که نه تفسیر کې دا خبره موږ سره تېره شوې په ډېرو ځایونو کې چې ملائک به سلامونه اچوي په جنتیانو باندې هر ځای کې به وري سلامن سلام اوس دا بازار دی او دا جنتیان دي او دغه ملائک دي نو سلامونه به راځي په یو بل باندې خوشحالیانې مبارکیانې او سلامونه والله دې موږ ته نصیب کړي فيها الذي والله لا عين رأت كلا ولا سمعت به أذنان اس کے سکتا پوچھ یہ بازار کے بسی نیما بن قیم ہوئی قسم دا خورم جی بھائی کہ آگا سری جس تر گلانے دیلی دیلی دمرا تفصیل لگا مزا جی دے کے بسی آگا سری تر گلانے دیلی دیلی بس خبر اپنی دا اللہ تا معلوم ولا سمعت به أذنان دوسا پورا غوگون لا وری دلی نیدی كلا ولم يخطر على قلب امرئ فيكون عنه معبرا بلساني دا چا په زړه کې وي هغه خیال هم نه دی تېر شوی که نه چې هغه په ژبه باندې تعبیر وکړي اوس که په زړه کې خیال تېر شوی نو په ژبه باندې به یې تعبیر کړی فيرى امرا من فوقه في هيئه فيروعه ما تنظر العينان خلق بده یو بل سره ملاوي کنه نو یو جنتی وبه کې د بل سره ملاو شي چې هغه به د نه په مقام کې اوچت ډېر ښایسته لباس به یې د هغه اوسه بل شان به یي نو دا بل به چې کله ده ته وګوري نو دې هیئت لیدو سره به په ده باندې یو هیبت راشي رعب به پرې راشي چېره دا څه حسن دی او دا څه نعمت دی چې کوم الله دله ورکړی الله اکبر جمعې ورځ ده که نه څه ورځ ده جمعې یوم المزید وزه ده په زړه کې راغلو یاره دا سره خو ډېر اوچت دی رب العالمين وغيرتي ذات فإذا عليه مثلها إذ ليس يلحق أهلها شيء من الأحزان أتشانك بابا دي إنسان باني أقشان لباس رولي كده بري نسن جهد يبالده ولي إذ ليس يلحق أهلها شيء من الأحزان ويبجنت كي بچا باني سقي اسم خبقان نرجع اللي خبقان تنبريتي دته په زړه کې راځي پلانې خو څه ډېر ناشنا لباس یې اچولی بس راغی په لباس حدیث کې راځي په ترغیب و ترهیب کې دا حدیث دی فیأتون سوقا نو ما هغه حدیث دی هغه ما چې تېر شوي دا کې شروع کړی د پوره ما قد تفصیل دی او امام القیم په اشعارو کې وایي فیأتون سوقا دوی به یو بازار ته راشي قد حفت بها الملائکه ملائکه به د بازار ته شي تمہارا ڈیو بابا کی راجہ میں شویجرہ بازار میں سم پٹ کرے در اللہ خاص لخ کر دے چکلت در اللہ دے پردی سو کرو کن در ضرور مخلوقم اللہ ستا بخزمت کی لگئی فیہا ما لم تنظر العیون الى مثلہ بھائی کہ باغ سے چستر گلا نہیں دیلی دیلی ولم تسمعی الاذان لا غگونو نیلی ہو ریلی حدیث کی ولم یخطر علی القلوب وزرون کی لا سوچ نیلی آگرے دا قال فيحمل لنا ما اشتهينا ليس يباع فيه ولا يشترى بچ سد جنتیان خو خو چتای به نبکی داشتی جیره دا شی واخل او خرسی کو پیسی رو نبکی نش سوله چی سدی خو وفي ذلك السوق او باغ بازار کی به جنتیان دی یو بل سره میراوی فيقبل ذو المنزله المرتفعه آغا کس برا روانی چاہا مقام دیر اچھت تے ملاو بشو سر آغا اچھ مقام کے لکسے دے کم تے فیروعہ ما علیہ من اللباس والحیعہ
لجنا لباس قرد هيئته قرب الدبر وهي بترش. فما ينقض آخر حديثه حتى يتمثل عليه أحسن منه ويدبل خبره ختم كلمة نيجير داس ناشنا نعمت أو بدبان باغ نعمت راغلي. وذلك أنه لا ينبغي لأحد أن يحزن فيها وإذا دينا برجب الجنت كي خبقان نرازي. فحديث كده رزي وسي مسلم كده حديثتي أنس بن مالك رضي الله عنه إن في الجنة لسوقا يأتونها كل جمعة. فالجنة كي بازار دي شاغيت هر جمعة داخلك رازي. فتهب ريح الشمال فتحثو في وجوههم وثيابهم. الله بيناشنا سليرة ولي بدق بازارك دا سليرة بدوي بدي مخونو بدي كبلو باندي راش. فيزدادون حسنا وجمالا من خيس بخديرش. فيرجعون إلى أهليهم وقد ازدادوا حسنا وجمالا. دي جوابس لارشي غا كم تشير دخبل خبلوان دي وهوري دي وزناني دي أغوي بم حسن دير شوي دم دير شوي دا أغوي دير شوي. فيقول لهم أهلوهم ناخبل خبلوان بيوتوي والله لقد ازددتم بعدنا حسنا وجمالا. زمان دي بالله قسمي تخجي دي بازار تتلي ورالي دي خيست شوي مخي ودي سيني أغبه توي والله وأن والله لقد ازددتم بعدنا حسنا وجمالا. زمان دي بالله قسمي دي وتم تاس ودي خيستنا ويلا قاسم تيوسي كم وقت بوري؟ ها؟ همیشه دوباره بد خایش دیری که. یه ده خبر بگیو کلی وی تاجرانو چیله داغیه که سمن اگه نه کامل اگه مخکی به دنیا کلی دلی لگله. نشنا خبره کی؟ و هل ذا السوق الذي من حله نال التهانی كلها بأمانی. های رمان وی سن نشنا بازار دهی. نشنا بازار بازارت دی بازارت چی سوکوی ننوزی دا هر زینه با دا مبارکیانو مبارکیانو آواز زوری لانی مبارکش لانی مبارکش او دی گتل با غد امتحان کی نشنا گتا دا نشنا گتا ابلو جی ویڈیو را تیو عربی مرگری رو لگل دیو کسنا سری وو نا اگر کم چی دا مقتول اگر خبلوان و اغوی مافی نکولا بلکل بس در طور سری بده سری خود و شیخ و تلی یو منتونه کول مافی که مافی ناغب بلکل باخره که وی عفوته لوجه الله ماف میکود اللہ دا پارا و دخلکو جراغانی و خوشحالیانی و تو پورا پلانه وی ازاد شده مرگنا خوچی دا جمعی بورز اعلانوشی دا قیامت بورز اعلانوشی چی رب العالمین وی پلانه ما دا جهنم نازاد کرده بویزی دا بسنگ گٹی دا بسنگ خوشحالی خلکو دا امبارکیانی بسنگی دی بازار که با طول امبارکیانی دی بازار که با طول خوشحالیانی امبارکیانی دا چی کم کم انسان جوان تیر کرده در اللہ در شریط مطابق در مبارکین و خوشحالی در غوی در پاره یدعا بسوق تعارف ما فیه من صخب ولا غش ولا ایمانی خدا بازار اللہ اولی قائم کرده وی دادی در پاره چلا جنتی هم بگیو بلو بیجنی مهربان با چاره اوسی جنتی ردی در پاره ده ابلوم جنتی دے دوی ملگرتیامو پا دنیا کی خپلولیمو ہو مقام دا غڑی روچت تینو پا دی جمعی پروز پا دی بازار کی او بلینی التا و ملاقات که یدعا بسوق تعارف تعارف پا که دیو بسر و ناشنا دادا ما فیه من صخب ولا غش ولا ایمانی هاوی دی بازار کی نچغیشتی و نبگی دوکشتی و نبگی قسمونشتی دنیا پا بازار کی چغی چواری دوکی بگی خلق ورکی قسمون خوری دا اللہ پنو کرشتے خوری کبا دروغ قسمون خوری التے دینشتی و تجارت من لیست الہی تجارات ولا بیع عن الرحمن یا
وتجاره من ليس تلهيه تجارة ولا بيع عن الرحمن. بازارم ذکر شو خو په دې بازار کې تاجران څوک دي؟ وی وتجارهم ليس تلهيه تجارات ولا بيع عن الرحمن. تاجران د دې هغه دي چې هغه د دنیا تاجرانو د دنیا تجارتونو نو غافل کړي د رحمان نه. هغه تاجران دلته تاجران کمال په دې تاجرانو کې دو چې د تجارت د الله نه وړول بس بخیرت کم تجارت کوا التم دا تاجرتی اللہ پا قرآن کی دیخل کو تذکرہ کرد ناشنا وصف اللہ دی تاجرانو لور کرد و دی مالدارانو لہ رجال اللہوی سلی دی ہوئی رجال سی چلے دی سلو لچ اللہ و دوی سلی رجال اللہ تلہیم تجاران ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. الله إذا سلي تجارة أو بيع وغستل أو خرسول نالي دوي دا الله دا يدولنا أو ني ألي دا منزد بابندينا أو ني ألي دا زكاة توركولنا خبال تجارة كي خرب العالمين تنده يرشي خپل مزدوریانی کی دنیا کی خو عبادت دا اللہ رضا پا دی که دوی کمی نرازی بلکه ورز پورز زیادتی رضا او کل چی دا تا فائده ذکر کم چی کل تا دیندار وی او دا دنیا مزدورو او مندو او تجارتو نستا پا دینداری کی کمی را وستو نو پزن بانی ما تمو که بیا پزن بانی ما تمو که دی که شک نیشی تا تاوان ترب تروانی زر برابر شک پکی نیشی تاوان طرف تروانی او چی کل استا دا دینداری دلس دنیا خراب پیدا بیا مخبا کیا دا تاوان بیا سڑے پورا کولشی پا بلا موقع باندی خود دا تاوان نپورا کیگی چی دنیا دلس دین کم زورش دا تاوان بیا نپورا کیگی دا خو وقت لار دا خو زمانه دروانه دا والعصر قسم دے اللہوی پا زمانہ باندی ان الانسان لفی خسر انسان تو بخسارا کی دا انسان بخسارا کی دا دا چی دنیا بھی زورا ورہ شوی دا او دینی والا کم زورا کردے ہاں کچر تا دین دا بانی زورا ورہ شو دنیا تلی سا نقصان ورہ سنو پا دی باندی پا دی خبگان مکو دا بخشی دا برا برش بلا موقع باندی بلا اللہ دیر مال در کی بل زکی بخکار والا کی ہر سا برا اگرزی خود دا بیا نرہ گرزی چی دین دا نپاتی شو بیا دسر دیس ناشنا اوصاف ذکر کئی امام القیم دا خلقو اہل المروءة والفتوة والتقا والذکر للرحمن کل اوانی اہل المروءة سلی توب والا دی دا تاجران وی سلی دی والفتوة زوانان دی والتقا تقوى والا دی والذکر للرحمن کل اوانی ہر وقت دوی دا رحمان ذات تذکرہ کردی دا وغیت کردی نسيهد بيتاتكي يا من تعوض عنه بالسوق الذي ركزت لديه راية الشيطان. ايه ويتاتا يا با چي جنت بازار ببدلك دي آغا بازار آغست دي آغا شيطان دي شيطان آغا جنده جبكي لگي دلی وي دنیا دا بازار یاد دي حدیث کی راجی کنو دي كده شيطان جنده لگي دلی مقابله بكي رواني وی تا خود دغا بازار غورا کرده دغا شیطان دا جنده چه بگی لگه دلیده وورا لو کنت تدری قدر ذاک السوق لم ترکن الى سوق الكساد الفانی کچه تا پویده پا قدر دغا بازار کم چی بجنت کی لگی چر تا پویده بازار تا تلیم نویوی دا کم بازار ده سوق الكساد الفانی کوتا دوکو والا دروغ والا فتنو والا مصیبتنو والا غمونو والا بازار دیده تا با نوی تلی دی بازار تا کچر تا تا معلوم وی قدر دا آغا بازار کم چیو با جرد کی لگی دا جمع پورس دا غیر نبا دی بیا فصل را ولی دا خدا با انشاءاللہ
پروان درس کې بیانو چې کله دوی واپس خپلو ځایونو ته راشي نو څه حالات به بیا هغې نه بعد فصل دی چې جنتیان به همیشه په جنت کې ځواني به نه ختمیږي بیا د مرګ علالیده د جنتیانو د جهنمیانو په مخ کې د هغې نه بعد بیا تذکره نصیحت ته امام ابوالقیم اوږد نصیحت دی چې جنت په څه باندې میلاویږي او په څه نه دا ټولې مسئلې به انشاءالله په روان درسونو کې بیانوي او په دې مبارک سفر کې ما ته ښکاري چې زموږ درسونه هم دوه یا درې به پاتې الله سبحانه وتعالی دې د دې مختصر سفر د لاسه چې کوم موږ د امام ابوالقیم د اشعارو سره تیر کړو الله دې دې سفر د لاسه موږ ته دغه جنتونه نصیب کړي او الله سبحانه وتعالی څنګه چې په دې مبارک جومات کې موږ یو ځای کړي وو دغه شان د الله سبحانه وتعالی موږ د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنة الفردوس کې یو ځای کړي او الله سبحانه وتعالی د دنیا د بازارونو د فتنو او د غمونو او د مصیبتونو الله دې دینه موږ لرې ساتي الله سبحانه وتعالى لمن تداخرت غبازر نسيبك هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين جسر سسوالينو